بسم الله الرحمن الرحیم. اکثره ملګري ډیزاینران نه دي خو غواړي چې په فوټوشاپ کې کار وکړي، ځکه چې اکثره داسې ټاسکونه دي، داسې کارونه دي. اوس مثلا که تاسې ویب سایټ ډیزاین کوئ نو تاسو ته حتما فوټوشاپ پکارېږي. تاسې که ډیزاینر نه وي نو تاسې باید یو څه اندازه کارونه چې هغه د تصویر ریسایز کول دي یا د تصویر هغه کوم برخې چې دي اضافه هغه لرې کول دي، یا تاسې کولی شئ چې یو شارټ ګرافیک په شکل باندې ډیزاین جوړ کړي. نو د هغې لپاره فوټوشاپ که چېرته ستاسې کمپیوټر کې انسټال نه وي، زه خپله پرسنلي انلاین فوټوشاپ دی همغه استفاده کوم. د خپل کله چې ویب سایټ ډیزاین کوم د یو چا لپاره کوم تصویرونه چې ماته رالیږي نو هغه حتما زه باید ریسایز کړم چې کوم په کمپیوټر کې د ویب سایټ کې د هغې سایز وي د همغه سایز ته یې برابروم. نو د هغې لپاره یو انلاین فوټوشاپ شته. که تاسې کمپیوټر کې انسټال نه وي یا تاسې بل پروګرام باندې نه پوهیږئ نو فوټوشاپ زما په نظر باندې یو بهترین پروګرام ده، خو په انلاین شکل باندې ده چې د ویب اپلیکیشن مونږ ورته وایو. نو زه وایم چې تاسو ته په دې ویډیو کې د هغې د زده کړې په اړه باندې اوپن کولو، د هغې کې تصویر څنګه جوړیږي یا ریسایز کیږي پکې څنګه، د هغې په اړه باندې به خبرې کوو. نو زه څه کوم، د کمپیوټر سکرین ته راشم او تاسو ته هغه سافټویر ښیم. ګورئ که چېرته تاسې براوزر ته راشئ، په براوزر کې به تاسې څه ولیکئ، فوټو پی په نوم باندې ده، photopi.com. که تاسې ګوګل کې لیکئ په دې پورته برخه کې URL بار کې لیکئ نو دا به څنګه کېږي، دا به دلته اوپن کېږي. دا عین شی که تاسې فوټوشاپ استفاده کړې وي، عین شکل د فوټوشاپ کلون یې اخیستی ده، خو دلته ډېر زیات نور کارونه هم په دې کې کېږي چې تاسې هغه هم کولی شئ. خو زه څه کوم، دلته فقط یو تصویر جوړوم. که تاسې نیو واخلئ په دې ځای کې تاسو ته وایي چې کوم سایز کې غواړئ. مثلا زه ورته وایم چې یوټیوب تھمنیل جوړوم، یا غواړم چې د فیسبوک د یوټیوب لپاره پروفایل جوړ کړم یا نور، یا تاسې کولی شئ چې ورته ووایئ چې مشخص ماته یو سایز راکړه. زه ورته وایم چې 600 پکسله په 600 کې دا چې سایز مې ورته ورکړه. زه راځم دلته کریټ بټن باندې اوس کلیک کوم، کریټ. نو چې کله کریټ شو دلته ګوره فوټوشاپ هغه د کوم PSD فایل چې ده دلته تاسو ته اوپن کېږي. نو دلته چې تاسې هر څه کوئ په دې کې، یا مثلا تاسې غواړئ چې یو فایل اوپن کړئ، زه راځم یو تصویر اوپن کوم. مثلا دا یو تصویر شو، یا غواړم چې دغه تصویر به اوپن کړم. نو زه دلته څه کوم، دا تصویر ریسایز کوم. نو څه کوم، زه دلته راځم ورته وایم چې دا تصویر ماته یو څه اندازه دې خوا نه راکم که، یو څه اندازه یې غواړم چې شاید دغه کوم سافټویر چې د یو څه نه څه هیوي هم ده، نو کولی شم دې ځینې هم کم کم. نو ګوره دا سایز ورته ما را برابر کړو، را کم مې کړو ورته چې په دې باندې زه کلیک کوم. لږ څه دغه سافټویر چې ده لوډ کوي او بل چې ده نو ستاسې کمپیوټر پورې هم اړه لري. دلته نو هر څه تاسې کوئ، نو هغه څه تاسې د فوټوشاپ سکلز دي چې مثلا ټولز دي پکې چې هغه تاسې استفاده کولی شئ. یعنې شاید د فوټوشاپ کلون ده همغسې جوړ کړی ده په همغه شکل باندې، او دوی څه کوي تاسو ته یې فری پرووایډ کړی ده. نو اوس مثلا دا اریسر دی چې دا پنسل پاک ده، له دې ځای نه تاسې استفاده کولی شئ. خو عین شکل فوټوشاپ او په دې ځای کې چې دا هغه کوم تاسو چې عکسونه اخیستي په دې برخه کې ښودل کېږي. په دې ځای کې د دې که ټکنیکل برخې ته یې راشو، د دوی ګټه چې دا د ایډز نه ده، اعلانات په دې ځای کې خلکو ته ښیي او بیا څه کوي، د هغې نه پیسې لاسته راوړي. نو دا و د فوټوشاپ انلاین فوټوشاپ چې ما د دې په اړه باندې پوسټ کړی و، خو ولې اکثره کسانو ویلې چې موږ یې څنګه اوپن کړو. نو photopi.com photopi.com ته به تاسې ورشئ او له دې ځای نه استفاده کولی شئ. هر ځای کې تاسو دفتر کې ناست یا په کور کې یاست یا محصل یې، نو دا کولی شئ چې له دې نه د ویب سایټ په عکسونو ډیزاین کولو کې، یا همچنان چې هر ډول عکسونه تاسې زه نه پوهېږم چې هره برخه کې کار کوئ، نو له فوټوشاپ څخه استفاده کولی شئ.